اصل مالدارتیا سره مون خدا وایو چې اصل مالدارتیا دار چې چا سره پی سی ډیری گاڑی ور سره ډیری جیداد مالو سره ډیری. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیس الغلا عن کثرۃ المال، اصل مالدارتیا دانه نه چې تاسو مال او دولت ډیر زیاتی، ولیکن الغنا غنا النفس، اصل مالدارتیا د زړه مالدارتیا ده. بعض انسان به ته ویني هغه به ډیر زیات غریب وي، خو هغه د چا پروا نه کوي، چې څه ورسره وي په هغې باندې هغه راضي. تا سره هم چې څه دي په هغې باندې راضي اوسه. تعالی الله داسې ډیر نعمتونه درکړي چې هغه د ډیرو خلکو سره نشته، نو په هر حال کې خوشحاله اوسېږه. الله تعالی که زه تاته ووایم چې ته ماله خپله د یوه سترګه راکړه او زه به تاله دا ټوله دنیا درکمه، یا بله کروڑونو روپۍ درکمه، نو ته به دا راکړې؟ نه. تا سره دومره قیمتي سیزونه شته، او د ټولو نه قیمتي سیز موږ سره زموږ دین اسلام دی. نو چې څه هم در سره دي، نو په هغې باندې راضي اوسېږه، او هر چا ته سترګې مه نسه چې پلانې خو سره او دا دي او دغه دي. نه، تا سره هم ډېر څه شته. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي لیس الغنا عن کثرۃ المال ولكن الغنا غنا النفس، اصل مالدارتیا چې کومه دغه د زړه مالدارتیا چې ستا زړه مالدار دی، چا پروا نه کوي، غني انسان یې. که ته ډېر زیات مالداره شي، خو بیا به داسې خلک وي چې به ستا نه ډېر مالدار ته بیا هغو ته ګوري او بیا به خفه کیږي. نو چا سره هم حسد مه کوه. دا الله ورکړه ده چې چاله سم الله ورکړي پای باندې راضي اوسېږي. اگر چا کور ویني غټ، ماشاءالله سبحان الله، الله دې له نور هم زیات کړي. اگر چا ګاړه ویني، الله دې له نور هم ورکړي. او الله نه دا سوال کولی شي چې الله ماله هم راکړه. خو چا سره به حسد نه کوي چې الله ته دغه نه واله، که مال یې راکوي او که نه خو دغه نه واله.